زمونږ او ستاسو د هغه روژه او د هغه طعامونو او د هغه دسترخوانونو به څه مزه او څه خوند دي چې په هغې باندې 1500 طعامونه پراته دي، خو د هغې په مقابله کې زمونږ په ګاونډ کې غریبانان تش دسترخوان ته ناست دي او د هغه روژه ماتې به څه مزه وي. زمونږ او ستاسو بچیان پلاونو او مختلفو طعامونو او غوښو ته ناست دي او زمونږ په ګاونډ کې کونډې او غریبانان د هغې ماشومان وچې ډوډۍ ته ناست دي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په ورځ باندې به الله پاک یو غریب انسان راپاڅوي او خپلې مخې ته به یې ودروي او الله پاک به دې بنده ته وایي ای بنده تاله چې دنیا کې ما دا دنیا نه وه درکړې، د دې وجې نه ما نه وه درکړې چې ته زما په نیز باندې سپک وې، بلکې نن چې تاله زه کم کرامت او عزت در کوم د دې وجې نه تا باندې ما دا په دنیا کې غریبي راوستې وه. پاڅېږه ای بنده او په دې صفونو کې ګرځه. هر هغه سړی چې هغه په دنیا کې تاله جامه درکړې ده، تا باندې طعام خوړلی دی، تاله اوبه درکړي دي، د ځان سره یې د لاس نه نیسه او جنت ته یې نه باسه. دا بنده به راپاڅېږي او د دې صفونو نه به هر هغه سړی وباسي چې چا به ده باندې په دنیا کې طعام خوړلی دی، دله د جامې بندوبست کړی دی، د ده یو بل مشکل یې حل کړی دی او د ځان سره به یې د لاس نه نیسي او جنت ته به یې نه باسي. خوش نصیب او خوشبخته دي هغه خلک چې هغوی په غریبانانو باندې طعامونه خوري. کیدای شي د دې غریبانانو د وجې نه د قیامت په ورځ باندې الله پاک دوی جنتیان جوړ کړي او دوی جنت ته داخل کړي. یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الساعي علی الارمله کالمجاهد فی سبیل الله. هغه انسان چې هغه په غریبانانو او کونډو باندې خرچه کوي هغه داسې دی لکه مجاهد فی سبیل الله، لکه دا سړی چې په جهاد کې او د جهاد په میدان کې د کافرانو سره جنګیږي دومره اجر درته میلاویږي. په بل حدیث کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الساعي علی الارمله کالقائم والصائم. هغه انسان چې په کونډو او غریبانانو باندې خرچه کوي دا داسې دی چې ټوله شپه لکه داسې دی چې ټوله شپه الله ته ولاړي او ټوله ورځ روجې نیسي. په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الراحمون يرحمهم الرحمن. کم خلق چې په دنیا کې په یو بل باندې رحم کوي، مهربان ذات او مهربان بادشاه به په دوی باندې رحم وکړي. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. تاسو د ځمکې والا باندې رحم وکړئ، اسمان والا به تاسو باندې رحم وکړي. او په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې یو روژهدار لره د روژه ماتې دپاره طعام ورکو نو دې سړي ته داسې اجر میلاو شو لکه په خپله چې دا روژه یو انسان دی هغه په روژه کې په بل چا باندې روژه ماتې وکړو نو ده ته د 2 روژو اجر میلاو شو. یو یې دا خپله روژه نیولې ده، یو یې دا په بل باندې طعام چې وخوړ د دې اجر ورته الله پاک د یوې روژې برابر ورکړو. موږ او تاسو له پکار دا ده چې موږ او تاسو که مثلا ماښام کور ته راځو د ځان سره مختلف طعامونه راوړو نو دا سوچ موږ وکړو چې زموږ په دې ګاونډ کې کوم غریبانان دي، مسکینان دي، بېوسه دي چې هغوی له هم لږه شان برخه په دې خپله طعام کې وکړو. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د ټولو نه بهترین عملونه دا 3 دي. یو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د چا نه قرض اٹاو کی، قرض لري کی، په چا باندې قرض دی او دا ولا دا قرض خلاص کی یا یې ورته دا معاف کی نو دا د ټولو نه بهترین عمل دی. او دویم نبی علیه صلات وسلام فرمایي په یو غریب باندې او په یو مسلمان باندې خوشحالي راوستل چې په بل چا ته خوشحالي راولي نو دا یو بهترین عمل دی. او دریم نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې په بل چا باندې طعام خوړل دا یو بهترین عمل دی. موږ او تاسو کور ته راځو او هغه غریبانان چې زموږ په کوڅه او زموږ په چم کې دي هغوی په بچو په هغوی باندې موږ خوشحالي راولو دا څومره بهترینه خبره ده، بهترین عمل دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیز باندې. نو هغه خلک چې هغوی سرمایه‌داره خلک دي د چا وس کېږي پکار دا ده چې هغه د دې غریبانانو خیال وساتي او که نور څه وس یې نه کېږي پکار دا ده چې د هغه نیمګړي طعام چې کوم پخکلی طعام دی د هغې نه
برخه هغې له وباسي او هغه پوخ طعام د خپل ګاونډي غریب که ورولېږي د دې لپاره چې د هغې په دسترخوان باندې دا خواږه انګولي او خوږې ترکاریانې هغې ته میلاو شي او د هغې بچي مو